دا د بیګانی پروګرام خبره نه ده، دا خبره ډیر اوږده ده، دا قصه ډیر اوږده ده. په دې باندې تفصیلی خبرې خان سے په هر جلسه کې د خپلو مشرانو ته او کشرانو ته د خپلو ظلمو ته دا ویژن ورکړی دی، دا سوچ او فکر یې ورکړی دی چې ازادي یوازې د خوب کولو د چای ډوډۍ نوم نه دی چې یو سړي ته په ټیم ټیم میلاویږي. لکه مثال په طور باندې یو مرغۍ راونیسه او د سرو په پنجره کې یې بنده کړه او هغې ته د دنیا ټول خوراکونه او نعمتونه ورکوه، هغه به په هغې کې خوشحاله شي، ځکه د هغې اختیار نه دی چې هغه پر ووهي، هغه دلته کینی، هغه دلته پاسي، د یوې ونې نه بلې نه، د بلې نه بلې ته. او د ټولو نه په قومي سطح باندې د یو ملک حقیقي ازادي هغه دا ده چې هغې ته دا اختیار وي چې زه به چا سره څنګه تعلق ساتم، زه کو ما ته څوک بد ګوري هغه ته به بد ګورم، او کو ما سره څوک چې کوم دی نه د ورورولۍ لاس راکړي هغه نه به د ورورولۍ لاس ورکړو. د پاکستان د جوړېدو نه واخله تر دې ټیمه پورې چې چا د دې ازادي پالیسۍ کوشش کړی د خارجي پالیسۍ، نو هغه خو یا د هغه لارې نیولې شوې ده چې هغه د پارلمنټ ته راونه رسي، او یا یې د دې دنیا نه رخصت کړی دی. داسې شته لیډران پکې راغلي دي، خو چې کوم لیډر نن راغلی دی او دا قوم یې راویښ کړی دی او انکار یې کړی دی، دا انکار چې دی کنه دا ډېر ګران کار دی، ځکه چې د دې انکار په دې ټیم کې هغه دا پته نه چې زما په دې په شاته خدای خبر قوم ودرېږي او کو به نه ودرېږي. په دې ټیم په هغې ټیم باندې د انکار په ټیم باندې هغه دا انکار صرف د خپل سر په بنیاد کړی دی. هغه چې په دې جلسه کې دا ویلی دي چې که فرض که زما سرم پکې ځي، د دې نه مخکې به دا خبرې کولې که نه؟ موږ ټولو به اورېدي چې که زما سرم پکې ځي زه به دا د خپلې خبرې نه وروسته نه شم. ټولو خلکو به وي دا یو سیاسي بیان دی، څنګه چې نور سیاسي پارټیانې د یو بل خلاف بیانونه ورکوي، څوک وي زه به دې په روډ کې راکاږم، او څوک وي زه به دا کوم، او څوک وي زه به. خو کله چې د سر د بیللو ټیم راغی، نو هغه په هغه ټیم کې چې هغه انکار وکړو د بهر د پیغام په مقابله کې چې هغه انکار وکړو چې بای دا خو زموږ ملک دی، زموږ وطن دی، زموږ خپل خلق دی، موږ ته اختیار دی، کو وروسته ځو او کو امریکې ته ځو. خو امریکې یو سامراجي طاقت دی، هغه نه غواړي چې په دنیا کې چې کوم دی یو ملک زما د اثر نه بار وي. دا کار هغه تاسو په دې دنیا کې ولیدو، میډل ایسټ موقتو، مشرق وسطی چوته، ایران، افغانستان، یمن، سونه چدی، عراق، لیبیا، سیریا، صرف هغه ملکونه بچتی. دا چې کوم دا چې بچتی ولی بچتی؟ دوی کې د انکار جرأت نشتا. او هغه ملګری چې کوم په دغه ملکونو کې اوسیږي او ډېر مزیدار ژوند دی، دا تاسو دا دغه لیډرانو یا د دغه بچایانو د خپلو ازادۍ په بدل کې اغستې دی. نو سختې بم راځي، مشکلات بم راځي، قوم چې دی نو بغیر مشکلاتو نه جوړیږي. موږ له پکار دي چې په دې ټیم کې موږ دغه ملګرتیا وکړو. نو په دې خبره باندې لږ سوچو کې خپل هغه ملګري کاغذ موږ سره سیاسي مخالفت هم لري، اختلاف هم لري، په دلیل سره، په خبره سره، په اصولو سره دغې سره باسو کې، او دغه پیغام بیګا مونږه ورکوم چې بھائی دې غونډې لا زموږ ملګري خو به راځي او خامخا به راځي، خو هغه ملګري چې کوم د نورو پارټو سره تعلق ساتي راشه مونږ واورئ که نه؟ زمونږ ملګری خو واورې، زمونږ مشران واورې، تاسو لږ را چکر شئ وګورې چې موږ څه وایو. او باقي چې کوم دی نو هر یو سړي ته دا پته ده، او دا پته لګېدلې ده دا لارې کوڅې د خان صاحب په لبیک باندې هسې نه روځي، که هغه په اواز هسې نه روځي، دې ټولې دنیا ته پته لګېدلې ده. نو که فرض که سختي م راتله په دې قوم به سختیانې راځي، ازادي داسې په پلیټ کې نه میلاویږي. او د خان صاحب د صحت لپاره او د سر لپاره دعا کوي. دغه یو سړی دی
خان صاحب کی دشپے کرا بنیگالا تتلو ریپورٹران وی نیوز ریپورٹر سوئی اگی وی وی اوگو رہے چیس بل سوک خوشتا نا دما دما مخالفین سن دی ماسر سوک ولاد خونے دی یا دما پا مخالفت کی سوک پاتے خونے دی تا سوک قتل کرا نمون اینال ٹول خلق یو طرف تا خان صاحب بل طرف تا او دا دی کولو پیشن گویا نے تیرہ تاسو کو داغہ دا انیس سو داغہ دا انیس سو پچان میں کہتے کہ آگا لے سوات تر آگے بیزو پسوات کیوں میں داغے ہو کارڈ ماں آگا وقتی تو پر لسن کیوں ماں ماں آگا ریجسٹر کرو داغہ داغہ دا پاٹھا ہے کارڈ ماں ریجسٹر کرو نو داغہ دا پچان میں داغے نے پدے خواہ باندے کہ تاسو داغہ سم رہ چکم دینے دا ہو گو رہے تخلون نو گو رہے نو بھائی کے بتا سو کم دے نو سکتا ہے لکہ دیر خلق بھی بدا سر رویو تقریر دے نو داغہ سر مشن یو دے کنیار رو تقریر بھی ہونی مشن اس دے دے قوم تا حقیقی آزادی ورکول نو انشاءاللہ تعالی من بدا سر پدی سفر کے ملگریو تر آخر منزل پوری ٹک شو اس بھائیو ناروائیو داغی جواب بتا سو مالا رکھوے عمران خان جی